دلوي ا بخون کی خدای تعالی په نام درنوس د کوونکو سلام په خیر غلی هیلمنده ما چې تاسو ټول جراند د کوونکو یي روغو جوړو سیګي هغه ستونکو چې ما سره ټول کی کدي تاسو خاص سي هو استادې په خیر غلی یي هو استادې شکر چې په خیر غلی نو درس ته هم چمتوالې لری نوزوخ په پا لواسټ پایلو مخکله د چز دکلن کورشم تاسو نوای لواس په کوم یو لنډه کټه نخ خپل په تیر لواس باندې کوه کچیرې 600 پیات 20 د کوونکو منګه په تیر لواس کې د دې په حق له باحس وکړ 24 ټون کې اپرتابي حرکتونه 100 ډال حرکتونه په چې 24 ټون کې اپرتابي حرکتونه 100 ډال حرکتونه د سنگ کوله شو دغه حرکتونو کې مختلفه زاوی محاسبه او دغه حرکتونو کې مهم ټکی څه شې د په دې حق له مباحثه کول منګه ول 24 ټون کې حرکتونه هغه ډال حرکتونه دي چې رزیزه کوونکی او د بودی ان هم د ایکس پر محور او هم د وای پر محور باندې تر سره کی او یو اندازه لمړنۍ سرعت مونږه دیته ورکو او همدا رنګ مونږه وشتونکې چې جسم هم په همدې برخه کې لرو او د دې ترڅنګ مونږه درې ټکي وای چې په دې کې اړین دي اول دا چې د هوا د مقاومت نه به صرف نظر کوی دوی هم, هم دا چې تاخیل په دې کې ثابت په نظر کېږي نو همدا رنګ درېمو موضوع چې د هغه دد چې د سمکې حرکت به په دغه ډول حرکت کې ترنه صرف نه سر کوي بنګا ويل چې دغه حرکتونه په دوه دولت دی یا هغه چې زاویه سره تر سره کیږي یعنی هغه چې د ایکس محور سره یو زاویه جوړي او هغه حرکتونه یا هغه پرتابونه چې د ایکس محور سره زاویه نه جوړي چې هغه برخې چې د ایکس محور سره زاویه نه جوړې ځکهونکو منغو هغه افوقي پرتاب دی تول او هغه مو په ټولو جزئیات سره یو ځای په تفصیل سره په تریو واست کې ول واست وسره ځکهونکو د هغه ډول حرکتونه په هک لپاس کو چې د یو او ویسر اتر سره کیږي نو تیر لپاره څه مزه کړای هو استاذ ډېر هه پخت نه شتا نه او استاذ افرین چې تیر لپاره څه مزه کړای پخت نه هم نه لري زکونکو نو زو ده نیو لپاره بلور زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګی تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغوس خبر خمن شئ زمونږ نه ویلواس د مایل 파رتاب یا مایل غور زبون کی حرکتونه نو دا درس 300 د کتاب د دريات او من نه تر سلو راته میپانی ځایل مایل غورځاون کې حرکتونه کوم ډول حرکتونه ته وملک کیږي او همدارنګه په دغه حرکتونو کې کوم جزئیات اړین دي چې موږ باید تر لاسه کړو په دغه موضوعات باندې خپل دنن او راځي په لست کې بحث وکړو نو تاسو ګراند ځد کوونکو څخه هم غوښتنه کوم چې په درس په دقت سره وګورئ چې کومه برخې ستونزمنه و او یا هم په پونه شولې بیا کول شي لمانه په وختونه مایل حركتونه سډول حرکتونه دي نو زه راځم تاسو ته شکل ترسیم ومواد شکل له مخې ازوي هم تاسو ته معرفي کوم خص د كونکوم مایل ويشتون کې حرکتونه مونږ ويشتون کې حرکتونه په پرتبي حرکتونه په دوه برخو میشل ډیر ورس چې مونږ کوم ويشتون کې حرکتونه ولست د كونکو داسې د ایکس پر محور باندې یو جسمي خدل شو په افق باندې داسې حرکت کولا دلته ځنې رسو تاسو شو دا مونږه افق پر تبديل تا ده نن اورز په واسط کې زده کوونکو مونږ داسې یو حرکت په نظر کې نیسو چې رازو کمیته واځیه یو سیستم ترسیمو البته مونږ ته یو نهه یاب سنکای داسې یو سیستم ترسیمو زده کوونکو او دلتا مونږه مبدا وی زده کوونکو دغه مبدنه یعنی هغه برخه چې مونږه جسم په لاس کې نیولای دلغه مبدنه فرض مثال دا جسم, دا دا جسم دا تا مبينا دا, دا جسم مونږ په نظر کې نیسو او د سې دیتا مونږه حرکت ورکوز د كونکو چې دغه جسم د دغه ایکس محور سره یو زاویه جوړه کړي کومه زاویه theta زاویه نو دغه جسم مونږه دا سې په نظر کې نیسو د كونکو چې دا سې مثلا تاسو توپ پورته تا اچوي نو د سې دا جسم په نظر کېونی شي چې د ایکس یا افوقي محور سره یو زاویه جوړکړي تاسو په هیګي د ایکس محور دی د یو وی صفر سره یعنې یو اندازې لمړني سرعت سره د طارتاب ورکوي د جسم یو ځل د تل ته رسیدي لدی زیس خځدونکو یو وخت کوي چې ازمینه نقطه تخبل او جو نقطه تخبل رسیدل کله چې زکونکو د اوج نقطه ته ورسیږي نور د لمړني سرعت ختم شي وي صفر دلته نور صفر نو ششي کم شيره ختم شي دلته وي صفر کمیږي او په داغه برخیز دونکو کلاچ د د سه حرکت کې نو ده خود زمکه 100 هدا تاجيل په دې باندې تاثیر کوي نو زه دونکو تاجيل چې کله د هر سوم راپور ته زی تاجيل شکیږي کمیږي یعنی دلته هم منفيږي کېږي دلته هم منفيږي کېږي دلته هم منفيږي کېږي بلاخره د سه یو نقطې ته رسیدګ شنو جسم د هغې نه پورته نځي او اساسه نوڅه شي کې په خټه کېدو په یلکه یو ځل د ترازي جسم د دې ځای څخه دال ترازي او په لاخره په ځمکه باندې لګي کې یادسمه چې پسا ته باندې لګي د غړدول حرکتونو زمونږ سره وي د غړدول حرکتونو ته موږ مایل پارتابوي یعنی هغه پارتاب هغه وشتون کې حرکتونه چې د یو زاویه په اساس تر سره کیږي هغه ته موږ مایل حرکتونه وایو په داس حال کې دغه جسم چې موږ کوم وی سفر پدې باندې وارت کړ آیا د کوم زاویه د ایکس محور سرشتون درلود شتون ندرلود په دغه برخې کې زاویه 0 درجه وا خو دلتا زکوونکو زاویه خلاف د 0 درجه ده نو دلتا زاویه شتون لري دغه ډول حرکتونه چې موږ مایل پرتابونه یا مایل وشتون کې حرکتونه وای ووس دغه جسم چې دلتا داسې حرکت کوي نو دلزان نه د وای محور کې هم یو زنګړې ا د ټاکي او همدارنګ د ایکس پر محور کې همدا زنګړې عادت ټاکي ان دوه محورونو کې د حرکت تر سره کې دوه بودي حرکت تا. نو لزنه بس د کوونکو د حركات معادله حملري سرعت مرکبي به حملري او همدارنګه د اكس او واي محورونو ترماس چکوماړې کده هغه به هم په دې پرخه کې شتون ولري اول دا چې وی سفر چې دلته د د كونکو دوه بودي حرکت نه داسې د اكس مرکبه حملري د واي مرکبه حملري په هر نقطه کې نظر اسمه د ټول جزيات تشریح کوم لومړی رسم مسلکهونکو د دې د لومړني سرعتونو سره پایل کوم لومړني سرعتونه 20 0 د 20 0 دلته خلاف د 0 به ها دا چې 20 0 خلاف د 0 ده ځنه مرکبي لري ولې ځکه چې دا دوه بودي حرکت زوایمه 20 0 د ایکس په جهته کې مونږه مرکبي لوستو د قوه په برخه کې مونږ ولې چې د ایکس په جهته کې زوایمه 20 0 ضرب د کوسایند تھیتا ته تا کوم زاویده زکهونکو د غ زاویده چې جسم د افقی محور سره مایستری وایم چې وی سفر د وایپر محور باندې وایم چې وی سفر ضرب د ساين د ټيتا ټيتا مې هم تاسو سره چي ده زاویده دا د سرعت مرکبې شوې و سره زمزکهونکو حرکت معادله اول د دوای محور واي محور باندې ځکهونکې جسم په یو لومړني سرعت چې تاسو ورته ورکړی په حرکت پیل کوي او فورس سي نو ځوای ما چې واي يا h مساویکي په دغه ارتفاع چې د پورته کیږي منفی یو پر دوه جي تي مربع جمع 20 تي منفی یو پر دوه استا کوونکو یو پر دوه ولې منفی شو زکا دلتا متاستو لسمره چې دغه پور تزيد د تسشکی کی, کی تاجيل خکات کیږي کی. واستاجل چې خکات شوز د كونکو تر هغه دمت دندس دا تاجيل کمیږي کمیږي تر سوچ او جنقطيتا ورسیږي نو منفی یو پر دوا جی ټی مورابه جاما 20 ټ دی د وایپر محور یا عمودي محور باندې د د حرکت معادله شو استا كونکو د وایپر محور باندې د د سرعت معادله سرعت معادله د وایپر محور باندې یو سانځه تاغیر کوي ولې ځکه چې دلته د جسم چې په زاوی یو زاویه باندې اچول کیږي غورځول کیږي نو د چ سم رجیږي ځکه کوونکو موږ د ته یو 20 فریا لومړنۍ سرعت ورکړو نو دغه سرعت نه شکیږي کمیږي بل اخر داسی اونقطه ته رسیدګ چې نور د سرعت نه لري سرعت صفر کیږي او جسم نور نو پورته تللای نشي او ساسد سم کې د تعجیل تر اثر لاندې زمکه خاطر راځي نو دلتا زوباي ما چې سرعتي د واي پر محور عمودي محور باندې منفی جي تي بیا مې منفی والے بار کړه زکه چې جي یا زمکه تاجيل مخ په کمې دوده جمع 20 واي یعنی هغه د لمرای سرعت مرکبه د واي پر محور باندې منفی جي تي د څه د سرعت ت عمودي محورته د دې تر څنګه ځکون کومه تاسو ته ولید او جنقطه او جنقطه کومه نقطه ده اوچ نقطه هغه نقطه ده ځکون کو چې نور دلته 20 0 0 کیږي یعنی دغلت ماته استو لپاره چې تاسو د جسم ته یو اندازوي سفر ورکوئ دغلت راسيږي او ترسو داسې یو نقطې ته راسيږي ځکه انکه نور پورته حرکت نه شیکولې یعنی د جسم چې د کتنې نقطې نه تاسو پورته تا اچوي دا 20 استاس تاسه استا کمیږي استا استا بل اخر داسې یو نقطې ته راسيږي مثلا دغه نقطه چې دلته 20 نور نه نو صفر کېږي جسم دلته نور سرعت هغه لمړنۍ سرعت چې تاسو ورکړئ هله سفر شوی نور نو سرعت دلته نه لري او جسم نور پورته نشي بلاخره دا سه مجبوری کی چې دلته شې د زمه کې د تعجیل د تاثیر په اساس زمه کې خاطر شي مونږ په هیګو چې په دغه جسم باندې دوه دوله قوي عمل کوي یو د سرعت کوه د مخ په پورته زی بل د زمه کې تعجیل کوه نو تر هغه هدا پورې چې دغه لمړني سرعت قوه په دی باندې عمل کوي لمړني سرعت قوه د زمه کې د تعجیل څخه زیات وي دا جسم پورته زی بل اخره یو ځای کې رسیدي چې سرعت صفر کیږي نو بیا تعجیل عمل کې تاجيل قوا زي تيږي او دغه جسم نور خته خته راکښکاږي تاسو ګوري جسم نور نو کومه تر هغه له ځمکې څخه تر هغه او سه هم دغه نقطه چې جسم هغه ارتفاع قران لري هم دغه نقطه چې د جسم تر ټولو مرتفع نقطه ده نو هم دغه نقطه د شپونمې دی او چې نقطه په نمري دی او سه جسم چې نقطه د اوج نقطه تر رز... رسیدي نو دا یو اندازه فاصله هم تې کیږي د واي پر محور باندې او هم دا رنګه د ایکس پر محور باندې او همدارنګه یو اندازه وخت هم تیر شوی دی چې دا جسم هغه نقطې ته رسیدل دي نو موږ د او جده نقطې لپاره ځانګړي مختصي ځانګړي فرمولونه او اړیکلرو نو زوای ما چې د او ج نقطې لپاره تی او جی یعنی او ج نقطې لپاره د همدغه جسم رسیدو وخت سومره ده وی صفر ضرب ساين د ټيتا یانې دوای پر محور باندې مورکبه پر تااجیل او همدارنګه کچې زراشما د ارتفاع وګورم ارتفاع وګوري د وای د محور په اساس ټاکل کیږي ارتفاع د و وګورمیا ایچ همدارنګه وای له شوم وای او جی مساویکيږي د لپاره همزه لري کله رم زده كون کو چې د 20 مربع ضرب د ساين مربع ټيتا پر دوا چی داسې شیدزکهونکو په دې برخه کې تاسو لیکم د اوج د نقطه دي تد اوج د نقطه دي چې د اوج نقطه د دې رسیدو وخت او د هم ارتفاع اوج نقطه د چاو جسم تر کومه ارتفاع پورې لوړېږي او همدارنګه یعنې دغه ارتفاع چې لوړېږي څومره وخت ته اړتیا لري نو 20000 د سینګ دې ته پرجی او 2000 مربع د سین موربې ته پر دواچی دا هغه اړین موضوع دي چې مونږه په مایل بار تاپونو کې پیډی تا پامک خسبه كونکو د اوچ نقطه او همدارنګه هغه جزئیات چې ماته ستووله د دې سربره مونږ یو بل جز یو بل ځنګړنه حمله رو په دې ډول بار تاپون کې هغه ششد رنج یا بورت دې پړته رنج یا بورت دې پړتاب ستووله کیږي رنج یا بوردز د كونکو هغه فاصله ته منګوي چې یو جسم لدی ځای څخه په حرکت پیل کوي او جو نقطه ته زي او به ته هغه فاصله کې چې جسم از مکی سطح ته تر ازي هغه ته منګ رنج یا بورد وي یا په ټوله کې زتا سوېل شم هغه فاصله چې جسم د ایکس پر محور ته کوي و سیز د کاونکو دغه جسم د دې نقطې نه په حرکت پیلو کړ او د دې نقطې ته ځان ورسو دغه فاصله چکه لږه فائدکم ده په اصل کې رینج ده دا, دا مو باید پیاتوي زکوونکو چرینج د واي پر محور هم ټاکل کیږي کی. خو د واي پر محور د غرنج څه شوه صفر ده نو د واي پر محور واي پر محور د غرنج صفر ده رینج موږ په ار باندې خو رینج یا بورت د دې د دغه حرکت د واي پر محور صفر دی او همدارنګه د ایکس پر محور خلاف د صفر دی دغه رنج د ایکس پر محور چې خلاف د صفر دی مونږ د ته حتممن اړی کلرو نو رنج د د حرکت مساويكي کې زده کول کو 2 صفر مربع ضرب د ساين د دوه ټيتا پر جی دسمی کتارجی یعنی رینچ په اصل کې کوم اندازہ واټن دی هغه اندازہ واټن چې جسم د همدغه نقطې ته چې په حرکت پیل کړه د پورته حرکت کې او بیرته همدغه نقطې ته په همدغه سطح باندې بیرته راځي همدغه ترمايز چې کومه فاصله دغه شوه رینچ د دغه پرتاب یا رینچ د دغه حرکت دی یعنی کچې زه دې ته ای برخهوي مودې ته هم د بیټ کې وایم د ای نتر بی فورې دغه اندازہ شوه اینه تربی پوریز دکون کو دا رنج یا بورد دی پارتاب دی. همدارنګز دکونکو رنج مورته 19 هم ذکر مونږه او 0.16 هم ذکر نور نو اړین موضوعات چې په دې کې د حرکت معادله وی تا جلب په ناویت په هدل چې څه ډول تا جلب او د 20 فریا لومړنۍ سرعت چې 162 ذکر کړ نو هیلماندایما چې 162 ګرندس دکونکو کی د غوښت بانه پوښیو سیګي او همدارنګ کومه 19 پوښتنه تست پاتي نوي نو مایل پرتابونه مو پیژندل هو ستې ډېر ښه پوښتنه شته نو استاذي افرين چې درس باندې پوښيایسته پښتون هم نه لري زکهونکو نو د نن نو ورځ په لوست کې مونږه مایل پارتا په لوست مونږه ول حغه پارتاب یا حغه وشتون کې حرکتونه چې د یو زاویه په اساس ترسرکیږي حقیقت مونږه مایل پارت او همدارنګه دغه مایل پرتاب کې د حرکتو معادله د سرعت معادله سرعت معادله او سرعت مرکبي هم شته او همدارنګه مونږ د دوتې ترمس ټول کوم ازو مونږو او مونږ د ټول اول واسط یو څه باید لیدو چې حقیقت همدغه حرکت کې د ایکس او واي د حرکتو د معادله ترمس کومه لري کده هغه په څ ډول ده هغه په دی ډول ده چې مونږ وايي واي مساوي کې منفی جي ایکس مربع x مربع یعنی د x پر محور باندې د حرکت معادله ضرب د 20 مربع کو ساين مربع تھیتا منفی ټانجنټ منفی x ټانجنټ تھیتا دغه اړیکه زده کونکو د ایکس او واي په محورونو باندې چکم د حرکت ماډل دی دغه اړیکه د دغه لپاره سطح یعنی دواړه ترمینز دغه اړیکه سطح خصه کونکو کو وسر ازوي ساسو کوراني د پولور استاسو کوراني د دغه موضوعات چماته ټولول دی ټول لځان سره یو ځل بیا تکرار کین دغه مایل پرتابونو په با برخه کې کوم د حرکت او مادرید کومه زاویې د ډټول سره تکرار کید تر څو چې زده کونکو كو مونږه کله چې راځو راتلونکې لپاره چې د مایل افقی پرتابونو په با دواړو برخه کې مونږه مختلف موضوعات مثالونه کار کوو نو کومه څنګه و نه لری د دې ترڅنګ تاسولار چې د پرتاب د افقی پرتاب یا غورځونی د برخه کوم مثالونه چې یا کوم عزاوی چې د ډټول ځان سره تکرار کی تر صورت ممکن لپاره کوم مشکل و نه لری وتاو زمونتنانه ورځ د فیزیک لواس په بل تاسو له پیلو وړاندې لنډه د ماخلو